بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو د MS اکسیل 16 کلاس سره تاسو بدرانه خدمت کې حاضر یم. هدایت الرحمن یوسفزای. ګرانو قدرمنو کتونکو MS اکسیل کې نور زده کړه او پکې کو نور راځي زما سره اوسه. ګرانو قدرمنو کتونکو MS اکسیل کې دی پای کې بنان مونږ شروع کو ویو مینیو څه دی. ویو مینیو چې تقریبا په هر سافټویر کې ګرانو قدرمنو کتونکو ویو مینیو کې چې مونږ په اکسل کې به مونږ سچل کو په کم شیټ چې مونږ کار کو په کم پیج چې مونږ کار کو ګرانو قدرمنو کتونکو دا غي ویوینګ چې کم دی دا غي ظاهرول چې کم دی دا غي ټوټل سیټینګ مونږ په کم مینیو کې کولای شو په ویو مینیو کې کولای شو. نو ګرانو قدرمنو کتونکو پای کې چې پسټه وال اپشن زما سره راځي غا نارمل اپشن دی. الریډي ما غا پیج چې کم شیټ باندې چې ما کار کړل یا په کار کوم نو هغه مات چې په نارمل حالات کې ما ویو کړل. نو دلته به زه چل کوم دویم نمبر چې بس زما سره کم یو راځي هغه پیج لی اوټ ټیک پرس که زه په دې باندې کلیک کوم نو زما سره پیج ماته چل کی په دې شکل کې ماته چې دی هغه ماته لکه پیج بریک کیږي ماته. نو داسې چلې زما سره پیج لی اوټ دی. دریم نمبر به زما سره چې کم راځي هغه دی پیج بریک پریویو. د دې سره پیج چل کی بریک کیږي زما سره. څلورم نمبر آپشن چې پکې زما سره کوم راځي هغې ته ویلی شي کسټم ویو. کسټم ویو څه مطلب دی ګرانو قدرمنو کتونکو فرض که ما څه ایریا سلیکټ کړله. کسټم ویو مطلب دا دی چې تاسو په خپله خوښه باندې په دې شیټ کې یا په یو پیج کې هغه کم ځای چې تاسو سلیکټ کړلی هغه په خپله خوښه تاسو وایي چې مونږ ته ویو شي نو هغه تاسو د دې ځای نه څه چل کولی شئ ویو کولی شئ. زما سره فرض که ما دا ایریا چې دی دا پلیس چې دی دا ما سلیکټ کړلی زه یم چې دې له زه یو نوم ورکوم د دې ځای نه به زه څه چل وکړم په ایډ باندې ما کلیک کو نو دلته به زه څه چل وکړم نیم به ورکړم. دې ځای باندې به الریډي په اوکې باندې زه کلیک کوم چې په اوکې زه کلیک کوم نو که فرض که دا زما نه زوم اوټ یا زما سره سجلي د دې پیج نه زما سره دا ډیټا لکه لرې شي په بل پیج کې زه کار کوم چې دې ځای نه زه سچل کوم کسټم ویو باندې کلیک کوم نو دلته هغه اکسل چې کوم ډیټا ما سیو کړی و زه یم چې هغه ماته شو که دې ځای نه په شو باندې کلیک کوم الریډي هغه ډیټا ماته سچل شو شو زما سره ویو شو زما سره. نو ګرانو قدرمنو کتونکو دا خو زما سره چې کسټم ویو. فول سکرین مطلب دا دی ګرانو قدرمنو کتونکو چې تاسو څه چلو کوئ چې دا شیټ دی یا د اکسل دا پیج چې کم دی دا دې مونږ ته څه چلو شي په فول سکرین کې مونږ ته شو شي. نو تاسو دې ځای نه کولی شئ فرض که ما پرې کلیک کړو نو ما سره څه چلو شو دې ځای نه ما ته شو ما ته. څلورم نمبر اوس دلته راځي شو. فرض که په دې کې هیډینګز دي فارموله بار دی پکې ګریډ لاینز دی پکې نو ګرانو قدرمنو کتونکو رولرز دی پکې تاسو وایئ چې دا یا ماته شو شي یا دی شو نه شي. نو فرض که دا زه د دې دپاره به زه څه چل کوم دا رولر چې پکې دی زما سره ګرانو قدرمنو کتونکو نو دا مونږ ته اوس هایلایټ نه دی دا زه هایلایټ کول غواړم نو زه به دلته څه چل کوم پیج لی اوټ باندې کلیک کوم دلته ما څه چل شو هایلایټ شو. نو ګرانو قدرمنو کتونکو په دې کې دا رولر په پښتو کې ورته مونږ څه وایو چې پیمانه ده. نو پیمانه فرض که زه یم چې دا ماته دغه شي دا رولر دی ماته ظاهر شي شو شي نو دلته خو الریډي په دې باندې کلیک شوی دی نو زه چې پرې کلیک کوم نو رولر ماته څه چل کېږي نه ظاهر کېږي. رولر دلته چې ما پرې کلیک کړو نو څه چلو شو ماته ظاهر شو. د دې ځای نه زه یم چې ګریډ لاینز دي زما سره. ګریډ لاینز څه دي زما سره ګرانو قدرمنو کتونکو دا کم سیل بارډر چې زه یم چې دا دې ماته شو شي یا دې شو نه شي نو زه به دې ځای نه په دې باندې کلیک کوم ما څه چلو شو غایب شو. دې ځای نه بیا کلیک کوم نو څه چلو شو ماته فارموله بار. دا فارموله بار چې دی ګرانو قدرمنو کتونکو زه یم چې دا دې ماته شو شي نو دې ځای نه زه څه چلو کوم کلیک به کوم نو هیډ شو غایب شو زما سره. دې ځای نه به کلیک کوم نو ماته څه چلو شو. دې ځای نه هیډینګز چې کوم دي کالم هیډینګ او رو هیډینګ چې دي دا فرض که زه دا شو کول غواړم دې ځای نه زه څه چلو کوم په دې باندې کلیک کوم شو زما سره غایب کول غواړم نو دغسې چې دي ګرانو قدرمنو کتونکو نارمل اپشن دي اسان اپشن دي. دلته زموږ سره راځي زوم اپشن. زوم اپشن کې دی ګرانو قدرمنو کتونکو پیج تاسو څومره زوم کول غواړئ نو د دې ځای نه زما سره څه چل کېږي پیج زما سره زوم کېږي. کسټم زوم چې دی هغه تاسو د دې ځای نه کولی شئ ګرانو قدرمنو کتونکو دې ځای نه څه چل کولی شئ زما سره کسټم زوم کولی شئ. د دې ځای نه تاسو
فرض که 200% تاسو غواړئ 100% غواړئ 75% 25% تاسو سیچل کولی مختلف قسمه به کوم لرا کړی تاسو سیچل کولی شئ په دې باندې کلیک کولی شئ او زوم کولی شئ پر تاسو نارمل تر راځي دې ځګینه په 100 باندې کلیک کولی شئ زما سره زوم سلیکټ ایریا نو دې ځګینه تاسو سیچل کولی شئ کوم ځای چې تاسو سلیکټ کړی هغه تاسو زوم کول غواړئ نو تاسو دې ځګینه زوم کولی شئ بل اپشن چې پکې راځي نیو وینډو تاسو د دې ځګینه نیو دغه کولول غواړئ نو ګرانو قدرمنو کتونکو زما سره سیچل کولی شئ دې ځګینه کولول شئ دلته زما سره سیچل شو نیو وینډو زما سره چې ده هغه اوپن شو بل پکې راځي ارینج آرو فریز پینز نو ګرانو قدرمنو کتونکو فریز چې دی ساپشن دی نو پرس که پریز پینز نو پریز پینز سی چلو کما دیزی کی باندې کلیک کم نو پرس که زده دینه س ډیټا لیکل غواړم